تاسو علم کې د څو ورځو نه خبره چلیږي بونیر کې یوه ډېره لویه سانحه راغلې ده، ډېره لویه صدمه راغلې. دا صدمه بنیادي لویه په دې ده د ډېرو خلکو غمونه وشي، بس جنازه وشي، ورځ پر ورځ هغه غم په قلاره قلاره باندې کمیږي، خلک دغه له راځي. دا رو پر رو د سانحه لولو مونږ ته ښه درنېږي، ښه ګرانېږي، ځکه چې د وسه پورې لا دنیا شی لاشونه نه دي مونږ ته شوي. پرون پکې لاشونه پیدا شو، جنازه یې مونږ وکړله، مزید نور لاشونه پیدا کیږي. دا لویه صدمه په دې ده چې اوس هم ډېر خلک غمزده په دې دی چې لوري وفات ته ولاش نشته، مور وفات ته ولاش نشته. نو ډېره لویه صدمه ده. مونږ خو خپله دا خلق هم راغی، خدای دې خوشحاله کړي. ډېر خلک را روان دي، مونږ ډېر په تکلیف کې په دې یو. مونږ چا نه تپوس وکړو مونږ دې څه خدمت وکړو، اوړه درکو، غوړي درکو، پیسې درکو. هغه وایي مولي صاحب زما مور نشته، ماله د مور لاش وګورئ. بس ډېر په پریشانۍ حالت دی. الله دې دا صدمه په دوی باندې اسانه کړي، الله دې د اسانۍ او د رحم معامله وکړي، خدای دې نور خیر کړي. چې کوم شهدا دي الله دې درجات عالیه نصیب کړي. او دا بارانۍ چې کوم خلق را روان دي دې ته مې دا یو درخواست دی، د خوراک سیزونه تقریبا ډیر راورسېدل، ډیر پکې ضایع شي. زما دی خلکو ته دا درخواست چې نور د خوراک دا سیزونه لږ معلق کړي، د هغې په ځای دا تعاون په نغدو پیسو کې کوي. د سړي د کور دیوال غورځېدلی، زه هغه له وړه راوړم، هغه ماته وایي مولي صاحب زما د کور دیوال غورځېدلی، زما یې کټونه وړي، زما یې ستنې وړي، زما یې کور وړی دی. نو زه هم کو دا تعاون د نغدو پیسو په شکل کې شي او د موقع ته راشي، نغدې پیسې دې ته حواله شي. نو کم از کم د کور دیوال به پې وکړي، ځان له به پې کټ والي، ځان له به پې بستره والي، یو کوډګۍ ځای به پې آباد کړي. مور خو یې لاړله چې کم از کم دا کور خو دوباره آباد شي. نو چې دا تعاون د نغدو پیسو په شکل شي نو دا به ډېره بهتري. مونږ خپله وسایي دي بېشونی کلي ته راغلي یو، دا ملګري دي، دې څه تعاون راوړی دی. دوی هم دا اراده ده چې سبا د خلکو سره مونږ دا تعاون وکړو، مونږ ټول په غم کې شریک یو. الله دې بې دا سانحه آسان کړي. سم خیال دی چې الله د ځوانۍ باره کې تپوس وکړي که نه، چې ای ځوانانو ځوانۍ څه کې زړې کړې وي، څه کې م ځوانۍ زړې کړې وي، څه جواب به الله له ورکوو. دا ځواني ګورئ د الله امانت دی مونږ سره، دا پردی ده. بختور خلق وي چې جواب به ورکړي چې الله زما خو ټوله ځواني ستا په دین کې زړه کړې وه.